çok. Madrasa-i babadır inşallah. Tavun bakım inşallah. İhlas bakım inşallah. Bana şöyle çağ tavun da tavukum. Kurbani. Or bir abu kudama bayan okur. Sahaba o sahabiyatına Kur'an da dikkat araşan. Abu kudama bayan okur. Ümmet-i muslimat-i elahi kalimatullah da para can peşka. Mal peşka, avlat peşka. Halkı tavun okur. Abu kudama'yı da tavun ne bat zelanım. Yev zanana burka kele. Hicab kisa kar ki parda kele. Ve pirdi pahalat kele. Ma tıysa abu kudama'yı çe bayan ki. Halkı ne mal can elahi kalimatullah da para gari. Ma vi avzı abu kudama'yı. Ma ta yev rumal gatli banisi hui. Yev panduki dörkari. Ma le rakamati abu kudama. تال الله نم واقعستا ما صرف نوسنو رومال که می گوته کردی داره نواخلا ابا خدا می کورت راگرم دم آخام تیمو ما در آنها انتظام کزما روزه وا ما در روز ماتی پنیر کجور زام تا کی خودی روزی افطار می اوک روزه می کلا اوکلا ما اگر پاکیزه رومال مقدس رومال آواز چهوت می کلا اوکلی رومال که در زنانه در سر در ویختونه جورشی و پولی پرویدی رسی پرتلا خط پرو که خط کلی کی یا ابا خدا ما اما خیال زما رور دا اللہ پلار کی شہید شر دا بل کان زما کورو علم دا اللہ پلار کی شہید شر مار سر خنور سنو اللہ اگ دوگ دو ویختر اکلیو مائی چو مرشن خدا ویختر برا سر قبر تلار شی مارا بسو پایدا را کی ابا خدا ما خپل ویختر کچ کرو ما دا خپل ویختر نا پڑی رخ کر پڑی می جوڑ کر مائی سبا میدانی کارزار کی اس پایی تا دا پڑی ضرورت را شی پڑی نی زما دا ویختر جو شی پڑی پتور دا رسے استعمال کی اللہ خدایا ربا زنانه داستا پا دین دوم را غیرت که حسنی قربان کر اون خدا زلپان والا دا شیمپان و دا شیمپان و تبایی اکرا توجه دولش پا می جڑا که تیره که سهر لارم مسلمانون سپاین پوجان سپون کیو دریگی لبرم یو کس پا از سور روان دی ما تا آوازون کهی یا امی ابا قداما یا امی ابا قداما ازما چاچا ابا قداما سراغنم اوڑو کی الگ پا اصور دی ماتی ابا خدا من اما کی کال می ماما شہید شر دابل کار می پلا شہید شر بیگا می بودے مورم قربانی کریوا ابا خدا من می بھی قربان ہونے کیلئے آیا مائی بچی تو خوڑیر ورکوٹ ہے کم عمر ہے خاتم الانبیاء کم عمر شرکت نا منا فرمائی لی ما دا دا جذبی قدر کو سان سر مواقص کافران حملہ اکڑا من مقابلہ اکڑا اللہ تعالی امت مسلمہ مسلمان فتح کامیاب سر ہم کنار کر مالی غنیمت ام راجمہ کر شہدام راجمہ توجہ خیال راگ میں چھتا الگ سے شکورم چھتا زخمیان و پمانس کے پروت تے شہداؤ پمانس کی اور ماتا آوازوں نے کہا یا امی ابا خدا ما او سما چاچا او دا آواز ضرور رکی گی چھے ان قریب لدم آخری وقت بھی وہ چھے اونا سیدن وہ میں کہتا مخامخ زر سینے لپاسے دوینو انبار پروت تے پتا راتا ہو لگی دا پتا ہو لگ چھے دا مخامخ گزار دے دا مخامخ گزار دا بہادر علامہ استاد العلماء من نسلم الحق شہید رحمت اللہ پیر دیس دا چڑی چاکوانو گزارو نا پسینو خورا پوش بانی کملا یو گزارو نا کائنات تے اوہلدن حقانیا اگر ادارہ دا حقانی والا چی بلاگان شی دا دشمن وار گزار پا پوش نا پس رو باندی پا مخامل پسینو دا بہادر گزار تیل بند وارا دلیر بہادر دی ابا خدا ما ته وی چې وګرا نږدې کا ما خپل غوږ دغه په شونډو کې خود شونډو ته حرکت ورکړ ما ته ابا خدا ما بس اخیری جمله وګړه اخیری خبره وګړه اخیری وصیت ابا خدا ما ماما پاتې نشو پلار می پاتې نشو سه ان قریب شهید کېږم خو ابا خدا ما کلي ته چې لاړ شي وطن ته چې لاړ شي بوډۍ مور مې یوازې پاتې شوه بوډۍ مور مې یوازې پاتې شوه پلار می پاتې نشو زما د مور خدمت به څنګه وي زه به پاتې نشم ابا قداما کلی تا چلار شی زما دا پینزو شپا بکالو وارا خور دا ابا قداما زما دا خور پا سر با دا شبکت لاز کی ابا قدامی چی چی دیمی والا که خدایا دیو داسی خاندان چی دا اللہ دا دین دا پریزان دا اللہ ترغی که پتح اور کامیابی یو طرح صدبی واغستم کلی تا روان شو تاسون استقبال کوی خپل خپلوان رشتہ داران استقبال تا ولار دی دا لار یو سر تا دا لار بل طرف تا راستے کے ایک جانب دوسرے جانب خلق ولار دی تاسون حج عمرین رازی استقبال کوی لیڈران رازی استقبال کوی علماء رازی استقبال کوی یو دور بوچی مجاہدین غازیان با کامیاب رازل استقبال دے کے رب دے گا دور پیار آویا ابا خدا ما یک کلی دا چه رو رسیده دا کلی پلار چه ورداخل شو
د خپل پروان رشتہدار استقبال ته ولاړ دي او یو وړه ماشومه ده د لارې یو جانب یو اړخ ته ولاړ ده او کله یو نه تپوس کوي زما ورور رانغې کله بل نه تپوس کوي زما ورور رانغې کله بل نه تپوس کوي زما ورور رانغې ابا خدای ما د ماشوم ځان ته رانږدې کړه مورې دروازه کې ودرېده مورې ما ته ابا خدای ما بشارت دینې آئے ہو یا تاثیت دینې آئے ہو آئے اما پوه نه شوم ما ته که بچی مې شهید شي مبارک باد را آئے مورې ستا بچی الله په شهادت سره سره پراز کړ ماشوم زما دې کې یو کرکم والا روح یې پرواز وکړ تاسو نه تپوس کوم او پاکستان پټګرام خیبر پختونخوا کوهانی چنار والو غیور عزتمند مسلمانو دا زنان چې سبا د قیامت پر ورځ د الله په عدالت کې ولاړ وي او موږ تاسو نه الله تپوس وکړي چې دې زنانه ورور قربان کړ خاوند یې قربان کړ لور یې قربان کړه زوی قربان کړ د سر ویښتې قربان کړ تاسو نه مې ایمان درکړ دولت مې درکړ کلي علاقه کې سوسایټۍ کې مې قدر او منزلت درکړ عزت مې درکړ اولاد مې درکړ بچی مې درکړ مور پیار مې درکړ بیگم خدم نعمتونه مې قسمه قسم درکړ وایه کنه زما دین دپاره اسلام دپاره قرآن دپاره مسجد دپاره مدرسې دپاره مرکز دپاره تاسو قرباني کړي موږ سره جواب شته هغه شابه موږ سره جواب شته ویل ورته جواب شته جواب شته مدرسه به جوړم دین مرکز به جوړم او رب فرمای اقرا وربک الاکرم قرآن پڑھا اور پڑھاؤ ورب مساجد مدارس آباد درس و تدریس کوا وربک الاکرم ستار رب ستا عزت کی دادا رب وعدہ دا اور رب کا وعدہ سچا وعدہ رب کا وعدہ سچا وعدہ چا پک شکیو شکیان مکیانی می وای رب کا وعدہ سچا وعدہ شکیان مو وای رب کا وعدہ سچا وعدہ رب کا وعدہ سچا رب کا وعدہ سچا وعدہ رب کا وعدہ دس ہزار کا وعدہ خیروں کا وعدہ ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ قولا قیل قول اللہ سر دبل جا حبر برابر مدرسی بابا دو انشاءاللہ